بسم الله الرحمن الرحيم. تاسو ټول ته پته ده چې دینه اول ایم ایس ایل شو د ایم ایس ایل نه بعد چې کوم دی اوس یو بل غټ یونټ را روان دی، هغه ته وایي کلاسیک سوپر لیگ. نو څنګه چې ایم ایس ایل کامیاب شو، موږ مردان خلکو له دا پکار دي چې راشي او دا ټورنمنټ سپورټ کړي او ایم ایس ایل غونته کې کامیاب شي. او هغې نه علاوه چې کوم دی، تاسو ته پته ده چې زموږ مردان خاوره په دې باندې خخ کاری او تاسو راشئ دا سپورټ کوي. او زه خو د سماج ټی وی د فاروق بھائی ډیر شکریا ادا کوم چې رااله دلته موږ له مقرره کړه او د دې ټورنمنټ هغوی پوره پوره کوشش کوي چې دا کامیاب شي او ډیر ښه طرف ته لاړ شي. مننه. Thank you.